با تقدیم سلام و خسته نباشید خدمت تک تک شما عزیزان و علاقمندان برنامه سپوگمی، خدا کنه که دارای سطح کامل باشید. امروز باز هم برنامه سپوگمی است که بعد تنها نیستم، شما میفهمید که همکار عزیزم فرشته جان هم همراهی ما میکند، اما امروز یک کم جگرخون معلوم میشه، نمیفهمم که چی گپ است. سلام نشما جان، څنګه یې جوړ په خیر؟ صحت خوب است. سلامات اوسه. نن برعکس د خوستانه خو کې چې خوشاله اوسم، د دې لپاره لیدونکو ته غلط خبر وکړ چې خفه یم، مخصد زه خفه نه یم، نن ډیر خوشاله. نه لږ خفه غونې نه خفه نه ټول داسې احساس کې داسې فکر کې چې خفه یم. اما ته کامدی پوښتنه ته ته تر شم یا کم نه خودت هم تو احساس میکنی احساست خیلی چرا تو بعد بعد سعی میکنی حالا ما بیندای عزیز قضاوت میکنه که ما بعد بعد سعی میکنم خوب خوب سعی میکنم نه پیشتر که اومدی بعد بعد سعی میکنی تو خیره مربوط اخلاق خودت میشه خیرم سلامونه سلامونه اونی که هیله درنو لیدونکو هیله داشه جور رو خوشحال و سه ده صحت پا جمع که و سه بیا هم ده سپوگمه خبروانه وار را ورسیده بیا هم زه فرشته علمی ده شمشاد نریوال تلویزیون سخه ده سپوگمه خبروانه تاسته ورانده کم هیله داشه تاسو هم ده سپوگمه پرگرامو گوری ده سپوگمه پرگرام نه خواند وقلی او هاگه خوارده چه پا خبروانه که اشمر جان چمتو که تاسو هم پا خبلو کرونو که چمتو کلی نو اشمر جان خوم د خپل زړه نه لګیا ده، ما ته وایي چې ته نن خفه یې، داسې مقصد برعکس نو زه لږ څه خوشحاله یم او د خوشحالۍ هغه موضوع به هم زه بیا انشاءالله د خپرونې په لړ کې تاسو ته ووایم چې څه ده، نو تاسو به خپله هم پوه شئ چې زما د خوشحالۍ دلیل څه دی. اوس به د اشمر جان نه دا وپوښتم چې نن په خپرونه کې څه چمتو کوي، او تاسو هم خپلې کتابچې خپل موبایل نه راواخلئ، نوټ کړئ ځانونو سره چې هغه څه چې نن اشمر جان په خپرونه کې چمتو کوي تاسو هم وکولی شئ په خپلو کورونو کې چمتو کړئ. اشمر جان اوس ته مهرباني وکړه خپل معلومات وړاندې کړه. بله، امروز خواستیم که شولې غوربندي آماده بسازیم که مواد لازمه شکم زیادتر است. برنج داریم، سبزیجات که رومی و پیاز و سیر و اترک است، ماش داریم، دال نخود داریم، گوشت داریم، گوشت کوفته شده، نخود، لوبیا، راب، همچنان مسالجات و روغن. خود طرز تهیش قدر زیاد مشکل نیست. اول یک دونه پیاز سرخ میکنیم، بالاش یک دونه رومی هم اضافه میکنیم، یک کم راب هم اضافه میکنیم، یک قورمه که جور کردیم ما اضافه میکنیم، برنج علاوه میکنیم تا که برنج کم نرم شود. و قبل از اینکه ایر آماده بسازیم باید ماش نرم بسازیم، دال نخود خود نرم بسازیم، لوبیا و نخود هم باید نرم شدگی داشته باشه. و بعدا کیک آماده شد، برنج وقتی که دیدیم که نرم شده ماش هم اضافه میکنیم، میمانیم و یک چند دقیقه دم میتیمش. به شکل کوفته که به شکل که آماده میسازیم، کوفته رو به شکل خرد خرد آماده میسازیم، دال نخود هم اضافه میکنیم. وقتی که در قوری کشیدیم شوله را، بالاش کوفته رو دیزاین کرده و از لوابش کمرای با دال نخود هم بالاش اضافه میکنیم. آها بسیار خوب. اشمر جان ده بمرته وای چه نن خو غوربندی شوله بله تیاروی ده وای چه ده شوله غوربندی شوله چه ده ده کم ولایت زنگر خواردی؟ غوربند نرفتی؟ تو حتما غوربند نرفتی، اگر غوربند بری باز دیگه یاد نمیره. یعنی من میخواستم خود گیج بسازم به خاطر که خودش از نامش پیداست که شوله غوربندی، یعنی مربوط به مو ولایت غوربند میشه و بسیار تو دلت بود ما بگویم یه از فرانسه است. خود یگان دفعه که یگان غذا از پشت خراب شوه نو بیا تو بایی چه والا دا خوار خارجی دی دا فلان زاید دا پچین که تایری دا سیاسی دا موضوعات یک خراب هم شوه ایر گفتن هم میتونیم که غذای خارجی است، بخاطر که شوله غوربندی است. کل مردم عزیز ما میفهمه که شوله غوربندی مربوط ولایت غوربند میشه. درست است. بله. خودت به کارت دادم تیم ما میریم طرف کار خود، خودم طرف کار خود. درست است. درنو لیدون کنون پخبروانه که ما سره گلبادشا مجیدی د اولوسی جرگه پخوانه غره او د سیاسی چارو کارپو ما سره پخبروانه که ده تاسو لرشی دیگوی دو جون معلوماتو گوری بیا هم را گرز و سپوگمی پرگرام دوام لری او ملما بدلتا ما سره پخبروانه که
خاغلی ګلپادشاه مجیدی د حاجی زرګل زوی په کال 1946 کې د پکتیا ولایت په ځاځي اریوب ولسوالۍ کې زیږیدلی، چې خپلې لومړنۍ زده کړې د کابل ولایت په سید نور محمد شاه مینې ښوونځي کې په اعلی درجه سرته رسولي. ګلپادشاه مجیدی خپلو لوړو زده کړو کې دوه لیسانسه لري، چې لومړنۍ په سیاسي علومو کې پاکستان د کراچۍ پوهنتون څخه او دوهم لیسانس یې د یو خصوصي پوهنتون څخه په اداره او تجارت کې ترسره کړی. خاغلی ګلپادشاه مجیدی د 1943 څخه تر 1990 کال پورې خپلې دوه دورې د ولسي جرګې د غړي په توګه دنده ترسره کړې. خاغلی مجیدی د ښه خدمت په توګه د پخواني ولسمشر حامد کرزي څخه دولتي مډال او د دې ترڅنګ یې پارلمان کې د ښه استازي مډال، د عربي او نورو آسیایي هیوادونو څخه یې هم ستاینلیکونه او مډالونه ترلاسه کړي. خاغلی ګلپادشاه مجیدی د یو شخصي شرکت ترڅنګ یو خیریه بنسټ هم لري، چې له مخې د غریب ولس خدمت کوي. درنو دوستانو، بیا هم ښه راغلاست. نړۍ مننه د ټي ان ټي انرژي څخه چې په مالی برخه کې زموږ سره مرسته کوي، او یو سلام هغه خویندورون ته چې همدا اوس د سپوږمۍ پروګرام سره یو ځای شول، او یو سلام هغه خویندورون ته چې بهر له هېواده دي او د سپوږمۍ پروګرام ګوري. نړۍ مننه له تاسو نه چې تل د سپوږمۍ خپرونه سپورټوي او ښکلي ښکلي کومنټونه کوئ، ښکلي ښکلي پیغامونه رالیږئ. نو زه تل ستاسو پیغامونه لولم، ستاسو کومنټونه لولم، ستاسو د ښو پیغامو او ښو کومنټو په هیله یم. نو څنګه چې تاسو ولیدل، زموږ د میلمه د ژوند په اړه معلومات و، هیله ده چې هغه ځینې پوښتنې چې ستاسو په ذهنونو کې وي، ستاسو په فکرونو کې وي، هغه حل شوي واوسي، او هغه ځینې پوښتنې چې ستاسو په فکرونو کې هنوز هم پاتې دي، هغه به زه په خپرونه کې د مجیدی صاحب نه کوم. مجیدی صاحب ما سره په خپرونه کې ده. ښه راغلاست مجیدی صاحب خپرونه. خوشحاله اوسئ، سلامت اوسئ. څومره خوښي یاستئ چې نن په یو تفریقي خپرونه کې یاستئ؟ تاسو خو سیاسي کسان یاستئ، تل په سیاسي خپرونه کې اوسئ. واقعا نن خوښ په دې یم چې هم تفریحي پروګرام دی، هم همداسې ماشاءالله هم ښایسته هم خندانې نطاق سره مخامخ یم. انشاءالله ورځ مو په خیر بوي. انشاءالله سلامت اوسئ، قربان مو، مننه. مجیدی صاحب، دا به راته ووایاست چې د خپل د ښوونځي د وختو کیسې به راته وکړئ. دا به راته ووایي چې په هغه وخت کې ډېر شوخ وئ، عجزه وئ، آرامه وئ، څوک درنه ډېر په عذاب و؟ په ښوونځي کې زه په ښوونځي کور دواړو کې زه ډېر شوخ نه وم، عاجزه وم، څوک مې نه پازابول. دا مې مور کیسه راته کوله چې تا څوک نه دي پازاب کړي. او په ښوونځي کې هم یا په ټولګي کې هم ما داسې څه په یاد نه دي چې چا سره ما جګړه شوې وي یا خوابدي مې راغلې وي. ډېر توجه مې خپل درس ته او خپل تعلیم ته هغه وخت کې هم، ځکه هغه ملګري مې چې راسره و کوم یو چې ما امزولی وو د ټولګیوال، هغوی ټول په اصطلاح درس خوان وو، جنګره خلک نه وو. ښه، یعنی یو لایق شاګرد او د دې تر څنګ یو آرام. بلکل، زه خپل دوستان ته همیشه یوه مشوره ما داده ما وایم چې که چېرته خپل اولادو ته غواړي ښه تربیه ورکوئ، نو دوی ته تاسې نصیحت په ځای زیات کوشش وکړئ چې د دوی هغه ملګري چې دي دوی سره ګرځي ناسته ولا لري، هغه باید تاسې وپېژنئ چې څوک دي. هغه که درسخوان و، حتما مو د هغه زوی اولاد مو درسخوان راځي، عاجز وي عاجز په هر ټیپ چې هغه وي، هغه خپلو ملګرو سره هغه وایي د هغه نه رنګ اخلي که نه هر څوک. خربوزه از خربوزه رنګ میگیره. بلکل، همسایه از همسایه رنگ میگیره. دا برای توی چې په ماشومتوب کې د هر ماشوم دا عادت وي چې د یو چا سره مخته وي، هغه تل او هغه نفر چې هر ځای زیده به ورسره روان وي، که خدای نخواسته مړی وي، ژوندی وي، واده وي، هر چیرې به چې وي هغه ماشوم به ورته سره روان وي. او که مېرمنې د هغې به هغه نه ټیکري ژی نه به یې نیولې، او که سړی هغه واسکټ شونګې نه، یا به یو ځای نه نیسي، همداسې روان چا پسې روان وي. ډېر ما تره د خدای وبخښي اوس نشته ټول مردګان سره، هغه زه نه وم ورسره روان، هغه به ډېر غوښتل چې زه د سره وم. ما سره باران وو، و عادت مې ورسره کړی و، ډېر وخت به د هغه سره زه ګرځېدم. ډېر ښه. رابه شو دې پوښتنې ده چې د نن نه څو ورځې مخکې، یعنی څو ورځې مخکې نه، څو کلونه مخکې تاسو واده کړی دی، او د واده ثمره به هم راته ووایئ. او ما په 1994 کې واده کړی دی، د واده ثمره مې 15 اولادونه دي، یوه مې لورکۍ ده او څلور مې زامن دي. ماشاءالله، نه 15 کاله مخکې تاسو واده کړی؟ تقریبا بله.
ما هم دسی و هم دمره انشالله کیگو خواه دیر خم او زمن و لورانم پا درسون وی طول مکتب او ایوامی لورکی دی آقا سکل دی پانتو نخلاسی گی تی پانزینا او یوزوی می دی هندوستان نا فایتی بخش که لسانس را وڑای دی در نور مکتب کی دی خواه دیر خم نو خپل میرمن سر پا کورو نا که پا کم کارو نا که زیاد مرست کوی ولای مال قماندی په ټولو کارو کې د چور سره وې کام دی وتونه نیول تر پخلنځي پورې تر اته تر جارو پورې ولی نه می پریدي یعنی نه کوي هغه اجازه هغه نه راو نه وړي چې زه وکم خام نو داس کوم وخت خو بشوي چې تاسو د میرمن سره تناو سې ماشومان نی په کور کې چې مثلا د میرمن لاس هم پسپکشن تاسو ویلی چې دا کار راته وکا نو آی داس کوم وخت زه خپل ډیر وخت کار کوم اکثرا وخت تناو ځکه اولادونه سهار مکتب ته ځي کور کې تناو پاتی و نو بیا اکثره وخت خصوصا چای چې تیاروم ورسره په ګډه هغه سامان را اخلم تر دسترخوانه یې ورسره راوړم یې یا میلمانه راشي میلمنو ته چای هغه چې تیاروي بیا ورنه را اخلم راوړم یې ښه ډېر ښه نو دا به م راته ووایي چې تاسو کله د خپلې میرمنې سره خو ژوند دی کور دی دا خبرې په کې راځي د میرمنې سره چې تاسو کله جګړه کوئ د یو چي په سر جنګ کوئ خفګان ستاسو په منځ کې راځي ستاسو هغه خفګان څو ورځې دوام کوي والا دزده چې لږ زیدی مې په خفګان کې تاسو زیدی سې کوي هغه هم زیدی دی زه هم زیدی دی دغه ډیر چې چا سره ضد کوي هغه ډیرې مینې نه هم کیږي که نه چې چا باندې ډیر حساب کوي هغه نه به ډیره توقع هم لري نو هغه هم داسې توقع لري زه هم کله ورې اول خو جګړه هم ډیره کمه کیږي او که اوس هم په ډیر عادي شي باندې کیږي او خپل یو شی ډیر مهم هغه دا دی چې ما دې تر منځ یو بل په سر ستونزه نشته ستونزه په دریم سړي باندې ما دې وي اکثره وخت نو په هغې کې کله ورې خفګان راځي داسې نه دی بیا سره مراور وی او څو ورځې کې سره خپل په یعنی تاسو مزیدی است یا غویم مزیدی است دواړه په دې کې ما درته وی زیدیت وجه دا ده چې ډیر سره غوی کلوز یو مګم مجیدی صاحب فکر نه کوم چې زمانه زیات زیدی وسی زه تاسو دلیل لرم زه هغه کاری کاری کنه زه ډیره وړه کیم د ډیر لګ بیا دی څلور یا پنځه کله نه بومه چې مونږه د پلار سره د نیکه کور ته تللی وو نو هغه ما پلار ډیر ګرانو نو ما بیرته ژړل چې زه غواړم بیرته پلار سره لاړ شم کور ته نو نیکه مې زه ولښته وکړلې ما ورته فکر وکړه د پنځه کلنۍ نه تر پنځلس کلنۍ سره پورې ما خپل نیکه نه و لیدلی او نه مې خبرې ورسره کولې او کله چې هغه راته زه به تللم بلې نیاکه را وپټېدلمه یعنې زما ضد دونو لس کاله زما ضد ټول تاسو فکر کوئ که په دې سن کې زه چا سره جنګ وکړم نو هغه خفګان به څو کاله وي دا رښتیا دی چې په تېر پارلمان کې ځینو وکیلانو پیسې اخیستې وې رشوت اخیستې وې دا ځینې موضوعاتو چې وبښئ دا پوښتنه زه تاسو نه کوم مګم دا د خلکو پوښتنې چې زه باید تاسو نه وکړم وو دا شی وو متاسفانه موږ په پنځلسمې دورې کې دغه مشکل نه وو په اول کې چې پارلمان ته زه راغلم بیا په تېرې دورې کې متاسفانه دا شی وو ولې په دومره کچه هم نه وو لکه چې اوس دی فساد و د وزیرانو په رایو کې هم هغه خپله ته وزیران هم خبر دي اکثر هغه وزیران خپله هم په فساد کې و ځکه چې چا ته رشوت ورکوي خپله به هم رشوت اخلي نو هغه وزیران ورکې و متاسفانه ډېرې رایې بیا هم واخیستې او په حیات اداري کې په خپل پارلمان منځ کې یا د کمیسیونو په ریاست کې زه په تېرې دورې کې یو ځل هم ریاست کاندید ما ځان نه کو نو خاطر دې چې هغه واسي دی هغه نه لرلو ما یا مې نه غوښتل چې وای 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 لاس مې وای وای لاس مې وای وای لاس مې وای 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 بیا څه خبر ده بیا څه خبر ده چې داسې ار ورځ د سپوږمۍ پروګرام نه تا بیخي شفاخانه زندان نه پوهېږم څه جوړ کړی چې هره ورځ همدلته را روان یې تا په سر چا سره جنگ نه کړی والله نو نه پوهېږم مجدي صاحب اوس به پوښتنه وکړو که درد اخیستل کېدی تا به د مونه څومره درد اخیستی وی ولکن یو فیصد درد هم درنه اخیستی وی د تا درد به زه کوم زه خپله دونه دردونه لرم چې تا درد ته زه ضرورت نه لرم دا د انسانیت غوښتنه ده چې یو بل درد سره باید شریک وځم والله زه په دې درد کې د هر چا سره شریکېږم خو تا سره نه شریکېږم ستا قوارې ته چې ګورم ستا درد بیخي بل شی وي یعنی ستا درد همیشه د عشقې وي ما د مجدي صاحب نه دا پوښتنه ده که نه غوښتنه چې په پارلمان کې به بوتلو ویشتل او په لغاتو وهل او په سکانو وهل د وکیلانو تر منځه جګړه هره ورځ شخړه
د پارلمان په داخلي اصول کې راځي کنه دا خپل مجلس ته جواب درک چې پرې څه پوهیږم په داخلي اصول کې دا شای نشته ولی پارلمان کې اکثره وخت دا شایان پیخیږي د سینې د چې د افغانستان پارلمان کې دا کوم نوې شایده یا کوم غده د نړۍ په اکثره خصوصا استاد ګورې ډیر جګړې د جاپان په پارلمان کې ډیر جګړې کیږي یا د اوکراین په پارلمان کې ډیر جګړې کیږي نور افریقایي ملکونو کې حتی هند او پاکستان یو هند د دنیا لویترین د دیموکراسي هیواد ده نو دا جګړې خامخور کې پیخیږي ولی په اصول کې نشته دي په اصول کې خبرې دي په اصول کې باید خبرې وکړو او ته به دا راته وایې چې ته په پارلمان کې چا وکړلی ولته چې کول صافي معافي به کول چا وکړلی که نه په بیرون چا والی پارلمان کې زه هغه وم صافي مې کوله دا چوکیانې موکیانې مې سپه کولې بیا هغه هلته جنګ وختو جنګ په جان کې بیا په بوتل وښتر شم په لاس باندې ورته والله په بوتل خو زه فکر نه کوم چې چا لاس ما دي په چی شي بلګې دلې هم ته ماتو اتمن په کوم مغه لګې دلې کوم چې سپکی باندې لګې دلې نو دا نو یعنی ته مطمئنه چې په هغه باندې ورګې په بوتل باندې زه اوس راغلی یم چې تاوان له مجدي صاحب نه واخلم مجلسی صاحب خو ول تا تاوان درکی اولا ته خدا حق نه لري چې هر ورځ ما خبرونه ته زما خبرونه ته راشه په خبرونه کې رانه نو زیو بیا زما ملمت وای چې زه تا نه تاوان اخلم دا حق ته هیڅ نه لري او بل خبره وکړې چې یو تاوان چا نه اخلي هغه چې دی زروا کې دی زما پلان تاوان دی غوونه شي اخستلای خو اوس مجلسی صاحب نه پدې کې څه ګناه چې ته مجلسی صاحب نه تاوان اخلي زه کمزوره مجلسی صاحب چې وو هغه وخت وکیل وکنه یا د مولا سے تاوان راکی یا زبیرون وسه مای موټر شیټوره ماته اوه خبره زاده مجدی صاحب چې د دې لاس تلور کاله وړاندې ما چا وایو نو اوس چې تاسو ولې د تخبرون تر غلی اسې اوس نو د غزین ټگان چې دی ټگان چې ځان پټګی وي دیم ځان پټګی والي د اوس تاوان غواړي هغه وخت به تاوان زه دې ملمایم کدا اجازه راکوي تاوان در کوم کلی نه در کوم شرم خو شیدا کبه نه راکوي به زه شی متوام زه زمان د اوس مجید صاحب تاسو ولې زه ملمایم که تاوان مو غړځي تاوان خو ته په لیاز پرې دمه ځکه په لیاز نه د ملما په لیاز پرې تاسو کارول چې ملما در شم دي سکوي د خو ډیر که زه ستاسو ځای وي دا اوس باندې دغه دغه سټیج می ماته په نن وته لمه خو سیدا خو ځا مجید صاحب ځانن ملما ده او که بیا داسې کار وشه مثال زه خو نه مشتای خو په پارلمان کې نور خلکو به مشتای هم شه او زه بیا زه دا مې معاف کو زه بیا به بیرونه درېږم بس هلته به خپل خبر ورته وکم والله دا خو ډېر غلط کار ده ښه پرشته جانې تا پر لیاز مې دا پرېښودو کنې والله زه څنګه وکړم مرس ماته زور دې نه رسېږي دلته زه مننه هو سیم تاوان نه دی راکړی چې ودرېږه زه بیرون شو شی ماتې نه کوم دغه مشکل دي په تا باندې باور هم نشته د هغه چېرته دی تیږې په ځان ځان په شیشه ونولی نو لاړ به شو لنډمې ته بددمې نه بیا هم راګرځم مجدي صاحب ما سره په خبرونه کې درنو دوستانو بیا هم خیر اغلاس پاکمی پرگرام دای دوام لری هیله دا چه تاسو هم زمانگ پرگرام او گوره و زمانگ دا پرگرام نا خواند وقلی یوز با مجیدی سیب تا سر او گیم لو بو سنگ استی خپل مشمان سر کل کل گیم لو بو کنه او کوم گیم لو بو یقوی سره؟ والا مشمان سر اکثر وقت یو خود اغا نوی تکنالوژی که رواتی دیده گیمونه دی اکثر زانتم که گیم مخ که مکول زه مونږ د وطن مونږ د بعضی خلک مټک ته مونږ چارمغز واغز د واغزان ډیر وخت چې دوی سره اوس کوم ځکه دا ډیر آسان وي بلیارد لرم کور کې بلیارد ور سره کوم نو نن به ما سره یو گیم لوبوي نو وګورم چې څومره تاسو کولی شئ گیم لوبوي او څومره پکې وړتیا لري سمه ده؟ راشئ تاسو زما په ځای کېنئ مهرباني دا گیم دی د گیم نوم دی رول پلی او په دې کې څنګه چې تاسو وینئ لس شمېرې دي هر شمېرې شاته یوه جمله لیکل ده چې د هغه جمله به زه تاسو په اشاروي ژبه او یا هم په تمثیل کې بیانوم او تاسو باید زما تمثیل یا اشاروي ژبې نه پوه شئ چې دا جمله څه ده دا خو نو بیا تاسو پورې اړه لري چې خیر راته تمثیل کوي نه هغه خو به زه تمثیل کوم هغه تاسو پورې اړه لري چې تاسو څومره زما په اشاره باندې پوهیږئ بس او کومه شمېره لومړی دوه شمېره دومه ا
په تختین لیکل رسامی کول. دقیقا رسامی کول. او بل کوم شمیره؟ بل څلور. څلور. ما خود است شای وقت تو چه زد چه دوره خورم غریب تیم سرم باید مرستا و کمم دستی او دقیقا زد چه کل دوره خورم غریب چیوی نم غریب سرم مرستا کمم نه ماشالله خود تمثیل بود نه تاسو دیر خب تمثیل بانده پویگی پیشاروی شو بانده دیر خب پویگی خب بلا کمش میره اتما اتما غیر جفتش میره باسه دلیلی چه دایی ما چه تا پیسی ورکری یا چه تا پیسی ورکوم؟ خم تا تا پلار پیسی درکری خا تا پیسی ورکری خا تا تا پلار پیسی درکری نه پو ما بنده پلار پلار والوار اخلی یعنی پیسې په افغانستان کې دا موضوع ډېر لیکنه په نجلۍ باندې ولور اخلي پیسې تا نه خینه اخلي زه پوهېږم نه زما نه خو دا چند درې چند څلور چند اخلي ښه اخر شمېره کومه شمېره اومه زه چې ته ولوی چې څنګه اومه هو ښه دا خطاق شو لونګې په سر تړې خه تمثیل تاسو وکړه تاسو هم ډېر ښه پوه شوی تاسو خپله څنګه یاستئ تمثیل کې والله تنبل یم خو کوشش کوم کوشش وکړئ تاسو ته نه رسېږم زه پوهېږم نه هیله کوم تاسو شاید زما نه ښه تمثیل وکړئ زه خو خیر خو دی خو په فلمونو په اعلانونو کې دې کوم کار کوم نه ماشاءالله ښه یې سلامت تاسو مهرباني وکړئ راشي تاسو تمثیل وګورم خیر ها اوس به تاسو شمېره خوښوئ اوس به زه شمېره خوښوم زه تاق شمېرې ټوله انتخابوم درېیمه شمېره دریمه جفت تاسو انتخاب تاق تاق شمېرې پاتې دي هغه به زه انتخاب کړم تاسو پیسې ډېرې لرئ یس خدای تاسو نیک مبارک پیسې پنځمه شمېره پنځمه تاسو تمثیل ماشاءالله ډېر ښه ده کېږي او ښه نو لور زوی نه ها دا زمونږ زیبا وطن ډیر ښه اخر شمیرم اوله شمیره اوله اوله بسم الله نه بوله لږ سخت وي زه به کوشش وکړم کوشش وکړئ خیر ماشوم مور مور ته احترام کول یس ډیره ډیره مهرباني تاسو تمثیل واقعیا ډیر عالی و نو څنګه تاسو سیاست انتخاب څنګه هنر انتخاب نکړه ولې هنر سخت دی ایا تاسو پوهیدئ چې تاسو دومره تمثیل وکول شئ کلم دا امتحان کړی و نه دا اول ځل و اول ځل و نو ای کاش کلونه مخکې تاسو دا تجربه کړی و نو اوس به د خپل مالک وی او بله خبره دا چې اوس هم تاسو کولی شئ فلمونو کې نقش ولوبوئ ښه
څو ژبو روان غږېدلی شي؟ روان خو په څلورو ژبو. کومې؟ یوه خو مونږ خپله دوه ژبې پښتو او دری دي، انګلیسي دي او اردو. انګلیسي هم ښه ده؟ ښه ده. اردو کې ښه یم، انګلیسي زیاتره. او جرمني هم لږ پوهېږم، خبرې هم کولی شم، بل چپ خبره هم پوهېدی شم، خو ډېر روان نه. یعنی څلور نیمې ژبې هم زه دي. نیمه اشاروي ژبه چې شي پنځه ژبې اشاروي ژبه باندې پوهېږم. بالکل. اوس به لاړ شو لنډمې ته، بعد دمې نه بیا هم راګرځو. بیا هم خیر اغلاست یا سلام ها کورونای ته چې هم دا اوس د سپومی پروګرام سره یو ځای شول، تاسو کولی شئ زمونږ د خبرونو تکرار په یوټیوب کې وګورئ، او د دې ترڅنګ تاسو کولی شئ زمونږ پیج لایک کړئ، خپل نظریات زمونږ سره شریکه، او بل خبره دا چې تاسو کولی شئ په انستاګرام کې هم زمونږ پیج فالو کړئ او خپل نظریات زمونږ سره شریک کړئ. او مجیدی صاحب نن ما سره په خبرونه کې دی، ماشاءالله ډیره ښه خبرونه، او نن خبرونه واقعا زما په زړه ده. او مجیدی صاحب ما سره ډیر د سرحد ډیر سي مخکزي، یعنی نن مجیدی صاحب واقعا ما ته ډیره ښه څورتوي پارتنر ده، ما سره ډیر ښه پارتنر ده. ښه مجیدی صاحب، په سندرو کې چا سندرې ډیرې خوښیږي؟ سندرو کې مې ټولو نرمندانو سندرې خوښیږي، ټول راته ګران دي، خصوصا هغه څوک چې حماسي سندرې ډیرې کوي هغه مې ډیر خوښیږي. حماسي سندرې نو که د هغه د هنرمندان یو نوم راته ووایي. شفیق مرید. شفیق مرید ډیر ښه. نو که تاسو هم د اوس یو زمزمه وشي د شفیق مرید یو سندره، څنګه به ډیره به ښه وي؟ ښه به وي که نه؟ اشمت جان. بله. یک زمزمه که خو گو. کی زمزمه کنه؟ خودت. ما خو یاد ندارم زمزمه را. آشپز هستی؟ آه. بهترین آشپز هستی؟ بهترین غذا تیار میکنی؟ آلا آشپزی رو به زمزمت چی غرض؟ آلا اگه ما بندازی تو آشپزی یاد میداشتم آلا دیگه ما چی میبودم؟ نغمه. نغمه؟ نغمه خوالو من سی خوالو آشپزخانه بهترین جای است تا یکی تو صدای تا سروله تا جور کنی. ای گپ تا خو ما بیخی تایید میکنم، اما ما زمزمه میکنم درست است، اما توی زمانت کو که ما زمزمه میکنم و میمانم از استودیو فرار نمیکنه و کامرمینان فرار نمیکنه. خب بچه شما خو نمیرین؟ نه؟ خب سعیست نمیرن بچه ها دیگه. اجمل جانم از بالا صدا داره، من نمیرم، من نمیرم میگه. خب نفیسه جان که هسته میگه من خو اگر برمم تا که زمزمه تو خلاص میشه من رفته نمیتونم، گریخته نمیتونم، دواز نجات از خیر گریخته نمیتونه. خب فکر میکنم که تنها شاید ما اون نفیسه میجا بانیم دوگه کلگی شاید بگریم. خب تکوله شه یه زمزمه که شفیق مورید سندره. شفیق مورید خواهید موزیکاش هم یال دم زین نیست. ها اوز مجیدی صاحبو بیلی چه اومد شفیق مورید سندری خوخیگی. کما سندر به زمزمه کی زبدا تو ایما ده بلال خوگا زانا کن؟ که سندر به مجیدی صاحب کن؟ خب اتیا کار میکنم خیلی تو زمزمه کم اگه آهنگ دگر زمزمه میکنم. تو بگی دیگه زمزمه کم بازی از ما باشه برو. خب زمزمه میکنی صد فیصد؟ خب اگر شام تاریک با پیشم بیایی چو گل پیش رویم کنی خود نمایی، چو گل پیش رویم کنی خود نمایی. یک نفر خود گریخت. نه ماشاءالله خوب بود، بسیار عالی بود، بسیار مقبول. مخصر چال وطنی رفتم مکه زمزمه را یادارم، مکه تو مجیدی صاحب قسام این کنم. خواه مجیدی صاحب زمزمه خواه بکردم. او ماشاءالله دیر خواه خدا خواهونه. نه خواه غیبت بیوکم، غیبت بیوکم، بیز خواه نه آوری مصروفه ده. و بچه چرا گرخت بینی مرا بریده. ها اس منگ رازوی یا بل گیم تفسرالو بو د گیم نوم ده یا بل دری و پا دیگه زی تاسنا دری پختنه کما هر پختنه دری آپشن لری تاسو فقط حق لری یا آپشن لری دازه تاییدوم چې تاسو حق لري یو آپشن وټاکئ. یعنی نشئ کولی ووایئ چې درې واړه، یعنی نشئ کولی ووایئ چې دوه نفره، یعنی نشئ کولی ووایئ چې یو هم نه، باید یو وټاکئ حتما. که امکان یې لرلی د خپل عمر یوه ورځ دې له دې درې کسانو نه چا ته ډالۍ کوله، خپلې خواښې ته، مشهور شاعر سلیمان لایق ته، عبدالجبار قهرمان ته؟
قهرمان صاحب د خدای شهادت قبول کی خو خمه مړه د قدم خدای وبخي نو کچیرته ژوندۍ هم وای د سلیمان لایق سره ناسته یو لوی افتخار دی ما دی پاره یعنی سلیمان لایق بله دویمه پوښتنه له دې درې تنو د چا په حق کې د زنده‌باد ناره پورته کوي مطلب هغه نفر چې ستا ډیر خوښیږي او ډیر په افتخار کې بیدار زازای د ولسی جرګې پخوانی غړی د کرکټ لوبغاړی حضرت الله زازای پخوانی مشهور سندرغاړی اسد الله زازای مرحوم بیدار زازی ته به هغه کم یو زنده باد به ورته وایم ځکه هغه اوس په سیاست کې دی او نو زنده باد سیاست یعنی کارونه تاسو تاییدوئ بالکل هو ډېر ښه یعنی بیدار زازی ته ډېر ښه دریمه پوښتنه چې آخري پوښتنه ده که درې تنه تاسو ته په یو وخت زنګ ووهي د چا زنګ به اوکې کوئ چا ته به مسیج کوئ چې زه وروسته ته زنګ وکړم مسیج به ورته کوئ او د چا زنګ به ورته هېڅ اهمیت نه لري قصه کې به نه کېږي اګنوروئ به بېخي یا تا بلک لیستوئ به یا تا شمېروئ بلک لیست کوئ چې تاسو ته نور زنګ ونه وهي هغه درې کسان دا دي د ځاځیو د قومي شورا مشر فرشته علمي یعنی زه خپله د کابل امنیه قمندان مونږ خو تړاو د قومي مسایلو سره ډیر وي مونږ د ځاځیو قومي شورا رئیس ګرچې ما ټلیفونونه نه اخلي مونږ ټولو دوستانو یوه ستونزه د ده سره چې د شکایت چې دی چې مونږ ټلیفونونه نه اخلي ولې زه به د ده ټلیفون اخلم حاجي عبدالصمد نومېږي عبدالصمد ځاځی مونږ د قوم سپینګیری دی مشر دی هم د لوی پکتیا د شورا معاون دی هم د ځاځیو قومي شورا رئیس دی نو تاسو چې اوس د شمشاد یو طریقې ولاتمن به بعد د تاسو ټلیفون نو باید وای خلی ځکه زه چې دا انتخابوم خو موږ ټلیفون ته به ځواب ورکړي ها اوس دوه کسان پاتې شول یو زه او هم د کابل امنیه قماندان نه زه خو پیګم چې تاسو ټلیفون ماته نه کوي کله چې زه نن تاسو شمیره واخلم او تاسو زنګ وکړم بیا تاسو ماته میسج کوي که زما شمیره بلاک لیست کې چوي نه ځواب به درکوم بیرته به زنګ درته وایم میسج هم نه درکوم خو خبر دا ده یو حق درلوده چې زنګ به وکړې یو حق لري چې مسج باید ورته وکړي نفر ته چې مثلا پس درته زنګ وکړم یا او نه بیا خام خو مسج یو حق لري چې هغه بلاک لیست نه نه بلاک لیست اصلا نه مسج مسج راته کوي او د کابل امنیه قماندان هغه بلاک لیست دی او نو او نو نو هیله چې تاسو نه څوک خفه شوي نو اوسي نه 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 کیږي خفه کیږي خو نه ځکه چې دا واقعیت نو اوس به لاړ شو لندمې ته بیا هم راګرځ سپوږمې پروګرام دی دوام لري مجیدی صاحب ما سره په خپرونه دوستانو بیا هم خیر اغلاس پوگمی پرگرام دای دوام لری اشمان جانن پخ پروانه که شولی غوربندی شولی غوربندی بخی قریم شولی جاغوری جاغوری غوربندی لگه بلتا نزید دیل پارا خا اشمان جان دا برای تو ایچ پارد کم زیت ورست دل او تر چود اقو بنور پارد بخش بله غذا خود در جریان از دگت تو وقت دقیقش معلوم نیست که ما بگیم 5 دقیقه بود کار تو تا آخر برنامه تیار میشه تا آخر برنامه رو انشاءالله تیار میشه شولان وقتش کم مانده و که تیار شوه صرف یک دم میتیمش لوبیا و نخوت هم اضافه کردیم حالا ماش هم اضافه میکنم کوفتم پخته شده ولی یک کم میذاریم که سر روغن بیه هم لوبیا که آماده میسازیم هم یک کم سر روغن بیه که بالای شولی غربندی وقت اضافه میکنیم یک کم طعم و مزه باید خوب داشته باشه خوب بسیار خوب بسیار عالی اوس من غورت سر بل گیم لوبو نو دا گیم بزن لوبو ما ها اشمل جان لوبی اشمل جان مهربانی بیاد شما باید اینجا بیاین ها مجید صاحب تاسو دلته ودرېږي کار لږ دی خو ښه اشمه جانه دیګې ته به زه ګورم ما ګیم ته لولوبه وخه مقصد دیګ نسوزه برنج کې بسوزه باز مزهش هم خراب میشه دوی میته که هیچ پرسان نکنه برنج چی که هر چی که بسوزه مزهش خراب میشه تو
برنج زود میسوزه. برنج زود میسوزه. بله باز بلخصوصی برنج لکاس ای بسیار زیاد قسمت پایینی دیگ میچسبه. این باید زیادتر متوجه باشیم و زودتر این شور باید بتیم. خیلی خودت یک دست دو اونجا باشه یک دست دو برق. نه مالا باز بسیار نرمال ماندیم که قسمت پایین دیگ باید نچسبه. بخش تقلب نشن. بله. مجیدی صاحب دیگه منم ده ورلد رپر. په دې ګیم کې اشماجان زمانم ذهني پوښتنه کې ستاسو نم ذهني پوښتنه کې کچېر مونږه ځواب ورکړ خو مونږه ګیم وړه کچېر مونږه ځواب ورنکړ کولای شو د هر سوال سره چې مونږه هغه سوال بیلونو یو ګلاس جوس وسکو تر خو سوز مونږه ذهن فعال شي نو که هر چا او بیلاله کولای شي چې دا انرژایزر ځان سره ویسي په کور کې وڅکي تر څو د ذهن فعال وي په باغ کې باید ویسي په باغ کې باید عجیب دی تاسو په باغ کې توفه ورکو مهربانی اش مجان نمره پختنه د مجیدی صاحب همیشه ز خپل منمنو ته حق اولیت بله یو وخت کې وخت جای سوال کوم یو شق اولیت میتی باز وخت اگر خوردم گپ زبان موشه مجیدی صاحب تاسو به موږ خبرونه لیدلې همیشه چې خوړه راوړې زمیل مسک کړم چې اول باید غوي خوند خو خیر رو پښه سنه رو باز یک روز ما مجبور زد فیسبوک پرتم که تو زیادتر نان میخوری یا مهمان خب مجیدی صاحب اغا سه شایده چه یو زل بند شی بیای سوک نخلاصه وی نشی خلاصه ولی نخلاصه وی ایسی نخلاصه وی نه خلاصه وی سی خو نخلاصه وی سوک نخلاصه والا که پیگم دیر دس شایان بیوی خوی ما ذهن تا اوس نرازی ولی یو شایده چه قبر چه خلق یه واری پت کی بیای نخلاصه وی بله بلکل صحیح گفتی صحیح ده و ماشاءالله ماشاءالله زبا تاسو ماشاءالله وای زون دمه مو ویزه که ما فکر نکنه چه دزی دیر خزاب صحیح ده قبر ده و آقا سه شایی ده چه شپا و روز گرزی خو یو خپل زای نبدلوی شپا و روز گرزی خو خپل زای نبدلوی ده بلمری چی شایی؟ المر نه المر سنگه زای نبدلوی آخ بدلوی سوره نه آقا جرنده ده یا آسیاب جرنده؟ بون جرنده ده پا مرگ نوشی مجیدی صاحب آقا سه شایده چه پیل او پای نلری پل؟ پیل پای؟ پیل او پای نلری تکه پیل او پای بون تکه باید بی نقطه نه وی نه نقطه خو ام پایلی ده او پیل او پای نلری دریاب باید بی نه دریاب هم لری پای لو پای شروع کی گی و ختمی گی پیگه ما وی بیچی کمینو تا سوی اوز کهی دا دایره دا دایره دا چه پایل او پای نلری خواه ما مگه نقطه تلک ور برا برا کردی دیر فرق لری دایره هم دی نقطه نشروع کی گی خواه استاس بله لکه نزده سی و او بس نپیگم اینو نه دایره و نه او ویسکی سعیده خواه آقا سه شایده چه پرون نو نن پیدا شو سبا تا مره ده ورز دادی سنگ پیدا کرده خواه نه تو فکر که چه زما ده کنه ده بوسو نده کنه نه زیده دوم را پاله نده خو بیام اس ما و مجیدی صاحب یو برابر شو کنه بله نه ما وړی نه مجیدی صاحب وړی دواړه یو برابر دا ولا ډیر خبر شو کنه دا ډیر خبر شو په ځینې خبرونو کې د سې کیسې کې چې زه بیخي بایلم هیڅ هر څه دوی ته وایم خیر ډیر خبرونه کې دیم او بایلله او یو بي صاحب سره او والله دې دې لا څه زم نقل راک خیر ته خدمت ما کار نه کوم نه دا رقم نکي چې میلمه ته نقل ور نه کوم تاسو نقل دا مهرباني مې دې ته ما تاسو نه دی ویډیو چې ته میلمه ته نقل ور کوم زه تاسو دا ما ته نقل راک خیر دا ها دا رقم کوم نکي څنګه شو وقفه ته لاړ شم کنه و وقفه ته زو کوفته هم تیار ده شوله هم تیار ده او زه هم باید تر څو وقفه نه راځو دا په غوریان کې واچې غوریان ادرانو لیدون گوست بلار شو لنده دمی تا بعد دمینو بیا هم رای گرزو روستای بخواه فاتی ادرانو
نو دوستانو بیا هم خیر راغلاست. زموږ پروګرام د اخیرین شبو تر ورسیدو هیله ده چې تاسو هم زموږ پروګرام کتلی او زموږ د پروګرام نو خوند اخیستئ. مجید صاحب، دا به راته ووایئ چې تاسو څومره هیوادونو ته مسافر کړی دی او کوم هیواد مو ډیر خوښ شوی؟ سفرونه خو ما ډیر لرل، اروپایي هیوادو ته، آسیایي ته، عربي ته. ما چې ډیر خوښ شوی هغه استرالیا هیواد ډیر خوښ شوی دی. یعنی دا فکر م کوي چې کله هلته لاړ شي د ژوند لپاره؟ نه، د خپل وطن نه د باندې هیڅ د ژوند علاقمندي په هیڅ هیواد کې نه لرم، او دا امکانات ډیر زیات راته شته دي او نه غواړم چې په بل هیواد کې ژوند. او په ولایتونو کې، د افغانستان په ولایتونو کې کوم ولایت ډیر خوښیږي؟ واضح ده چې ټول افغانستان می کور ده، نو خپل وطن سړی ډیر خوښیږي. خپل د دې لپاره دا پوښتنه وکړه چې موږ هیواد ډیر ښکلی ښکلی منظرې لري، خو هغه ځینې ولایتونه بیا ډیر ډیر ښکلی ښکلی منظرې. موږ د پکتیا ولایت آریوب ځاځی سیمه چې د ما په استلال ته موږ ولسوالي ده، موږ کلی ده. بدخشان مانه دل دل وایډیر خیسته منظری لري نوري. بدخشان، بامیان د ځینې ډیر ښکلی ولې دی. آریوب ځاځی منظرې چې ما خپل لیدلې دي هغه بیخي باور نه کوونکی دی. په نړۍ کې ډېرې کمې داسې ځنګل د ښایسته ګلان لري، غرنیز ګلان هلته همدې نه شاته ملته ډېرې شاته مچۍ ډېرې وي. چینی اوبه ډېرې دي، دومره چینی موږ لرو چې موږ ته زراعت خپل په ټول په چینو اکثره ځای کوي. د دریاب اوبه مو اسی ځي، ولې زراعت مو ټول د چینو نه دی. یو هغه کې چې هم شینوالی وي، هم ګل ډېر وي، هم چینی ډېرې وي، تاسې تصویر کې چې څنګه خایسته ځای به وي. یعنی هغه خپل ولسوالۍ یا خپل ځای تاسو چې هغه ډېر ښکلی دی. ډېر آریوب ځاځی واقعا چا چې لیدلی دی، تاسو یو پروګرام لاړو مو، تاسو یو پروګرام هم هلته لرلو د شمشاد چکر پروګرام هلته یو خیلی آریوب ځاځی ډېر ښکلی ځای و. خو زه خپله نه یم تللی، نه مې لیدلی. انشاءالله چې په افغانستان کې امن راشي نو زه لاړ شم هغه ځای ووینم د نږدې نه. نو د اشمه جان خواړه هم چمتو شول. اشمه جان شکر. هم غوربندي شوله غوربندی. شوله غوربندی ها. مجلس ته تاسو کولی شئ خوړو خوند وګوري او لیدونکو ته وایي چې خوړې څنګه چمتو کړي دي. نو کوفته سره څه چولې کړه؟ بس مخ خو درته نه تیار کړی، جدا نه تیار کړی. هم کوفته میتونیم به چند شکل آماده میتونیم ساخته. د پاینش خو نمیشین به خاطر کې پاشان میشه. آ د پاینش نمیتونیم، یعنی هم کوفته میتونیم آماده بسازیم، هم از قرمه گوشت گوشت توتای خرد خرد میسازیم، قورمه میسازیم، دغوری کلان. اصل باید دغوری کلان مینداختیم، ولی من میزه که دیدم دغوری کلان ننداختم. من گفتم میز خورده است. میز خورده است به او خاطر این دغوری کلان وقتی که کشیدیم در قسمت داخل از این قورمه گوشت مندازیم. یا قورمه کوفته، هر قورمه که آماده بسازیم در داخلش اضافه میکنیم. همراه از یک میشه روغن زردم داخلش بندازیم؟ روغن زرده خب مو تو خوردن هم میتونی. ما از میکردنش مشکل. مجید سیفت از کلو خوړو خوند بگوری. بسم الله. نو سره به یې لږ احتیاط ورسره کوي. او شوله لږ څه وي خوړل لږ څه وي دې لپاره چې اساس وي شوله. که نه داسې ډېر جوش کوي، جوش کوي، جوش کوي، ډېر سره وي دې لپاره. دا خو می باشه. خب یک مطلب است، یک شوله یخ کردن. خب باز یخش هم مزه نمیده، باید کم گرم بخوری. یا داغ هم نیست، گرم باشه. دیر مزه داره ده. تاسو کوم بل وخت قربانی شوله خوړل؟ ډیره مې خوړلې، ولې دا ډیر واقعا حشمت پاره نه وایم، واقعا ډیره خوږه ده. علت یې دا ده چې دې کې نه خوده مچولې وه، د هغې ښه ورته جوړه کړې کورمه یې ښه کورمه ورته جوړه کړې. نوش جان هم مصاله یې مرکې استعماله کړې، خصوصا تور مرچ ډېر مزهدار دي. اشمه جان به مصاله ډېر په خپل دې کې استعمالوي وای. کار مصاله مې کنه لاف اشمت مې زنه. اشمه جان نړۍ مننه، خیر وسې. نو زه به یې وخورم، خوند به یې وګورم. البته بعد د خپرونې نه سلامت هستې. تو خوب یازو میخوری، گپر میزدی کورو نمیکردی. مجیدی صاحب، تاسو کولی شئ خپل پیغام، هغه پیغام چې تاسو، هغه شعار چې تاسو دی خپل ولسته گوی. ولسته می ده پیغام ده چې افغانستان دیمونگا گرد کور ده او د پدی آباد اولو کې باید په هر برخه کې، څه په امنیتی برخه کې وي، څه په بیا رغونه کې وي، څه د فساد له منځه وړل دي، څه قانون حاکمیت ده، او څه د اتحاد دپاره د یو ملت جوړول دپاره، هر افغان باید په دې کې کوشش وکړي. که چیرته موږ دغه برخو کې کوشش وکړو نو دا وطن خدای یو بلا تشبیه جنت راته پیدا کړی دی. او موږ به متاسفانه اوس دا ډېر بد ژوند ورکېدی، ډېر د غمونه ډک دی. نو دا په یوې خوشحالۍ بدل شي، او دغه خوشحالي به دا وي چې دوی به
ټول ژوند په خوشحالۍ کې تیر شي او یو سمسور آباد افغانستان به ولرو. نو په دې هیله سلامت اوسئ. ډیره زیاته مننه چې خبرونه ته راغلئ. تاسو هم ډیره مننه. خوږه خبرونه وه، خصوصا تاسو نه تخکې. ډیره زیاته مننه. سلامت اوسئ. قربان مو ژوندۍ دی افغانستان، تل دی افغانستان. او نړۍ مننه د ټي ان ټي انرژي څخه چې په مالی برخه کې زموږ سره مرسته کوي. نو تر بل خبرونه چې بیا هم زفرشت عالمی د سپوږمۍ خبرونه تاسو ته وړاندې کوم. تاسو په لوی الله سپارم. د الله حفاظت.